عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول جعل الله عز وجل الرحمة 100 جزء فأمسك عنده 99 وأنزل في الأرض جزءا واحدا فمن ذلك الجزء يتراحم الخلق حتى ترفع الفرس حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. بحث آداب کے امام بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تروس پورے د پلار مور بیا د مور بیا د پلار بیا د گاونڈیانو بیا د اولاد او بیا خصوصاً د خویندو او د زنانہ اولاد بارے کے منگتا د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرامین او دا غی خبر خود لکھ دے. سلسلے کے امام بخاری رحمہ اللہ و حدیث مخدام پیش کر دے چکلا کلا دا حالات دا وجے بائے زنانا اغیل طلاق ورک لیشی یا دا غی خاوندان ملشی اغی واپس خپل کور تراشی دا غی زمانہ کیم دا غی رواج دا جاہلیت چداہ زنان سروا سخ سلوک نشکولے. رسول اللہ علیہ وسلم داغ بارکم فرمائل چی خیال ساتل دل نان نفق اور کول داہم صدق داہم خیرات دخ. تیر جمع کے داغ بحث دا سور دل دا رسول اللہ علیہ وسلم بچیا نے ہم تاسترے چخل کو آطلاق دیکھ اور آگے وجہ یو مذہبی یا دینی تعصب ہو چہ مشرکان سرا داغی ترون شیو دنے کا آگے وقت کے دا مسلمان سڑی او دا مسلمان خزے دا نکاح حکم نہ ہو بلکہ نکاب عام و کفار سرم کی دیکھ رست بیا قرآن مجید پابندی لگو لے دا چہ تاسو خپلے لنا مشرکان لمور گوے او پابندی لگولے دا چہ مشرکات خود سر نکاح مگوئے. خود دے حکم نمخ کے ابو لہب خپل زامن پدے مجبور کلو چہ غید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوارا لون طلاق کلو دے اگر یہ جدا مضمون دے جدا عنوان دے دا گئے خبار کیف آغا لور چاگا مردود شی واپس راشی ابنت المردودہ مردود ماغ الفاظ کی لکل پکار دی رقم چار وے کی جدا مفہوم دے اور پختو اردو کی جدا مفہوم دے. عربے کے مردود آگے زنانت ہوئی چاغا واپس کلی شریخ مردودہ اور پختو کے اردو کے مردود یا اڈیر ناکار اسیز دے آگ اسیز چپاگے لعنت کلی شری تباہ طرف تروانی آگے تو مردود ہوئی. عربے کے دے مفہوم دگا نہیں دے اسی سے جوابوں کے بدا مردود دے. ننچ کم حدیث منگوائی داغے تعلق اگا رحم و کرم سر دے رے حیمم دائے صفت دے پہ انسان کے او دا پیدا کی دے انسان دے طبیعت او دزلو دے نرمینہ یعنی د انسان چکلا طبیعت کی نرمی او زل کے نرمی راشی نداغے پا بنیاد بانے د انسان یو عمل جوڑش یو سلوک او یو رویے جوڑش ناغا کا دا نرمی ناغے تا رحم ہوئی او کاغا دا نرمی نہیں ناغے تا بیا قہر ہوئی دا سے قسم صفت دا اللہ دا رسول ام دیکھ. قرآن مجید فرمائے دی بالمؤمنین رؤوف الرحیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مؤمنان بانے رؤوف دے رحیم دے یعنی آغا نرمی کئی اور آغا پدلے کے ہم
د خپل ملګرو سره مینا دا محبت ته او نرمی دا بلکې قران مجید تر دې فرمایي چان نبی او اولا بالمؤمنین من انفسهم دور بعد یو سړی د خپل ځان سره نرمی محبت او مینا نه ای سمراچ دا الله د رسول د سره نرمی دا مینا دا محبت دا یو ډیر ښه عنوان دی او په دې ډیر زیات خبرې کېدی شي دومره دا چې کله موږ نتیجې ته ګورو نو سیوا د افسوس نه موږ بل څه نشو کولی افسوس په دې وجه وایو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ سره او دې رستنو خلکو سره د مینې کوم اظهار کړی دی نو آیا زموږ د طرف نه هغه شان د مینې اظهار شته دی خدای جواب نفی کے دے یو ذرا فرمائی ودتو لو رائی تو اخوانی زغوارم چکاش ما خپل رون لی دے رہے تا حدیث دے الفاظ بانے سوچ پکار دے ودتو لو رائی تو اخوانی کاش چی ما خپل رون لی دے رہے تو صحابہ کرام فرمائی چی یا رسول اللہ ولی مونگ ستا رون نہیں ناغو فرمائی لتاسو زما اصحاب ایخ زما رون آغا دی چی یو منو بی ولم یرونی چی پا ما با ایمان لری پا دا سے حال کی چی زبیلی دل نیم دا دے امت تا پارا یو دا سے منقبت تے یو دا سے صفت تے چی یقیناً بل امت دا ندے حاصل دمرا دا آغا مین دا دمرا محبت تے نو زمونگ دا طرف نسمی لاری گی نہ صلات شتا نہ سلام شتا نہ درود شتا نہ داغ اتباع شتا نہ داغ اخلاق پل اول شترے نہ نرمی شترے نہ رافت شترے نہ رحمت شترے بس ہر یو سڑے پدی پوئی گی چی دا خخت جواب کی جکم دے گٹھو گولی داغ پیغمبر بنیادی صفت کم چی قرآن لکھے داغ رحمت دے داغ زلن نرم دے او دے وجہ نمون گورو پڑیرو سخت و سخت و سجنو گے اگی دا نرمی دامن ندا پریخ دا سے خلق چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا کلی نشڑل دے باہر کلے دے دا خپل عمل پا بنیاد تنگ کلے دے او کلے چے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا غیبان قابض شے دے غالب شے دے نا تا پوس کئی چستا ہو زمان بارے کسا خیال دے اسے زو ہوتا چے پا خپل دشمن بانے غالب شو نمک سے چل گو زمون کار دای چې مونږ وایو دا غیرت ته جدل سر چکول پکار دی تی ته مونږ غیرت وایو لیکن دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت داری چې نا جانی دشمن باندې کله غالب شنا معاف دا رحمت ته راغ پدې باندې څوک عمل کوي زمونږ دے خلکو کې څوک بوئی دا خوند اخلی څوک بوئی دا غیرت تقاضا دا څوک بوئی شریعت مال اجازت را گئی اجازت خو شریعت د ډېرې سزونه ورکوي مونږ پائے کہ سنت ګورو چې نبی صلی اللہ علیہ وسلم سنت سری نو سنت دا غری چې په خپل جانی دشمن ته غالب شي نامعاف زمونږ معاشره کې د دې رواج نشته دی مونږ خوایو کہ یو سړی یو سپیړه درکړي تو نه دوه ورکړه او که یو سړی یو کنزل وکړي نو ته ورته لس وکړه دا سے خلقو دا پیغمبر سر اصلا نسبت دے آیا دا آغا خلق دی چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غی بارے کے فرمائل چھے ودد تو لو رائے تو اخوانی کاش چھے ماخ پل رون لی دلے رور آگئی چھے آگا درور پشان تی درور پشان عمل کی دا آغا کردار دا آغا مخی دی دبار کیف پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھے کم غالب صفت تے آغا در رحمت دے اور قرآن مجید صاف اعلان کر رہے وما ارسلنا کا الا رحمت للعالمین دا مونگا سے پخلے وائیو زمونگا پو عمل کے ددے سو مظاہر نشتا دیکھ اظہار نشتا دا نمگل اسلام دے نمگل ایمان دے قرآن نمگل اسلام و نمگل ایمان نقبلے یا ایو الذین آمنو ادخلو فی السلم کاف اسلام کی پورا داخل شد
دا دے نہیں چھے انسان تے کم سیز آسانی دے دے گاو کی اور چھے کم گران دے یا مشکل دے یا دے طبیعت خلاف دے دے گا پری دے اردو کے میٹا میٹا ہپ ہپ کھڑوا کھڑوا تو تو اے چھے کم ستا فیدی سیز دن آئے دے تو سنت وے دے تکڑے اور چھے کم شے ستا طبیعت خلاف دے گا مشکل دے اگر گران دے دشمن معاف کو لسان شے نہ دے تا گران سیز دے زمون خلق خپل اولاد نہ معاف کئی خپل رونا نہ معاف کئی قرآن دیر ہوئی سورت یوسف دیر خلق ہوئی سر ورت سنڈی را سنڈی خصورت یوسف کے چکم پیغام دیتا پا گئی سوچ کلے جرد چی زامن لگی ٹول او پیو سلا باندے خپل رور دا پلار دا مخن لری گی سمرا ظلم کئی اغسر تاریخ داغی گوارے قرآن مجید داغی گوارے اور دمرا ظلم ہو کی چی خپل رو راغی خرس کی کرن یو پلار سر داوشی نو دے وا بچو سر سگئی کور نیشلی آگ کئی ہے قرآن مجید دا کی سے چلو لے راستا دا پارے چلو لے دا خود دیرا پارے چلو لے دا چیغیا خرس کرے دے بانیم کرے دا لیکن آیا سیدنا یعقوب علیہ السلام اگر خپل بچی ایتنا فرمان آگ کلی دی حق نے محروم کلی دی کنا غیے دا غی دا معافی دعا ہے دا رب نکلی دا دیتا رحمت ہوئی زمون کلو اڑو اور دا قرآن مجید احکام آئے کس بکے اسمان فرق ہوئے مگتا قرآن مجید کے داسا نخ کاری منگتا پا حدیثو کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رافت اور رحمت نخ کری صرف پسخ دے منگ پوئے گو اور دا غیر مظاہرہ ہر زیگی اگر جماعت کے کئی خلق بہارے کئی اجرے کے کئی سکول کی کی گی کالج کی گی یہ ہر زیادہ سخت ہے مظاہرہ ڈسپلن زار لے سیز دے طاقت لی دی چھ حرم کے مدنی حرم کے اور مکی حرم کے اکلے امام ہوئی چھ سو صفو حکم صفو نہ نیخ کے نال تاغی سر تر ہی کٹو پا کی ہوئی سر خلق فوری نیغی گی کنے نیغی گی دا محنت والی شعور بیدار اول پکار دی پا قوم کے چھ مال سک اول پکار دی اسے ندی بول پکار چھ دا شعور بیدار شی بیارا سختے ضرورت نہ پیخی گی ناشعور بیدار اولو بانے ٹائم لگی پا غیر یہ عرض و دورہ دے نہ لگی پا ایک کلو نہ لگی زمگا خیال لائی چھ ما یہ عرض خبر اکلا دو میں اکلا درے میں اکلا کچاو ماں لکھا دا کچاو ماں انہ ماں لطا اور کچی زیخ پل کر دے چھ دائی دگا روش دے دگا طریقہ دا نانو رو خلق بسا روش اسا طریقہ شعور بیدار اول پکار دے اچھا لکلی جچا یو سڑی یو غیر مسلم سرا بحث ہو دے اسلام فیدے اور تخو لکھ ناغا اور تیچ یو زیک یو شل ذرا کسانی نتب سمر وقت کی آگا لائنوں کی ادھر ایک ناغا اور تیچ یو شل ذرا کسانی خدا سی چی زمان ٹرینڈ شیوی نو کم سے کم یو گھنٹہ کی وضا آگی لین کے ادھروں ناغا اور تیچ مثال اللہ پیشک ناغا چی داستو ہوئے چھ حرم مکی کی سم رکھ لے گی حرم مدنی کی سم رکھ لے گی اور دے امام یو وے ناصر آج سنگ تکبیرو بھی لیشی ہوگا آوازو کی چھ سو وو سفونہ نیخ کے سم رہ ٹیم لے گی بھائی باندے لس منٹے پہ لے گی دو سیکنڈے پہ ہم نے لے اور شعور بیدار شویخ انسان کے شعور پویا بنیادی سیز دے چھ پویا نہیں انسان تا ہر زبو بلخ کاری بار کے فرحمت یو دا سے صفت تے چہ دا امت اللہ پدے باندے ممتاز کل دے دیرے چکم پیغمبر ور کل دے ناغر اوف دے اگر رحیم دے پدے وجہ دا دا امت کیا نڑم بنے مطالبہ دا چہ دی برافت اور رحمت کئی دے کے خبر ہے کئی دلیل سرے گئی کخپل حق واری دلیل سرے واری لیکن داغی بنیاد اگر پا نرمے باندی امام بخاری رحمت اللہ تعالی علیہ دیرہ پارا چکم حدیث پیش کردے
لغاد سیدنا ابو هريره رضی اللہ عنہ حدیث دے سیدنا ابو هريره مخیر آغا تاریخ منگے ویلے دے بار بار اگا فرمائی ما در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناوری دلو اگی فرمائل در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا فرامین دا غید احکام دا غید خبری باید چی خلق یادو ساتی زنس زمونگا خلق اقوال زرین زوتیخ چپلانی داوی لی دیو ہٹلر داوی لی دیو لینن داوی لی دیو حال لائے چی ہٹلر نینن دا مسلمانان نو دا انبیام نو چوین لائی یا گوربچوف دا مسلمانان نو دیو لیکن زمون خلق دا غی اقوال یاد سا دیو سمرا بخوے چی مسلمانان ہوتا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احکام یاد دے دا خبر ورتا یاد دے چی زمان پیغمبر دے دے کے دا کار دا سکر دے اور فرمان دا دا سکر دے زما یقین دارے چکے او لس میاشتے مسلسل پہ ہر خبر ہے کہ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت پر رجوع شی نو 80% اختلاف ہوتا سو ختم شی مصیبت دا شوئے دے جزب ان خلق در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث تزان نبوزی ہر سڑے خپل خپل عقل با پیش گئی فلانی دعوے لی فلانی دعوے لی فلانی دعوے لی فلانی فلانی وانے سکے دا اللہ رسول سے فرمائی لی عرص پدے برابر شی دے مخکنو خلقو دا ہلاکت باعث سدے اخو دیر دی فیو پکے دارے چیغیب ہر عالم دا پیغمبر پا مرتبہ کینو ہر عالم دا پیغمبر پا مرتبہ مکینو دے اس عالم دا پیغمبر پشان نہیں فیصلکن ذات یوی اگر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو شے چالتا کہ اشتر ہے بس ٹک دے یو شے چالتے نشترے آگا دین نہ رہے لیکن دویما خبر نشترے دا قرآن مجید حافظان بہو دارنگے دا حدیث حافظان بہو حفاظ حدیث دا حدیث خدمت کول حدیث دا کول حدیث بلتا خودل لیتا تا پتشتا سمرہ لویا جرد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو دعا کرے دا ندر اللہ عمران سمع مقالتی دعا ہم دا و خبر ہم دے اللہ با ہمیشہ تازہ ساتی خوشحال با ساتی آغا سڑے چاگا زما خبر آوری دلی دا زما حدیث آوری دلی خلقی فلانے رے خوشحال رہے وہ سوجہ بھئی گا نا کہ یو سڑے تازگی گواری و خوشحالی گواری دا غی واحد یو لار دا اغدا چا سڑے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرامین زدکا و لگواری ایتا کینی ملا اور تغتلی زان پائے پو ایک ندر اللہ عمران سمع مقالتی فوعاها وحفظها زما مقالہ زما حدیث اگر زان سر خوندی کی وعا کے واچے وعا لوخی تو ویخ زڑ کے واچے دماغ کے واچے فحفظها او داغے حفظو کی اگر یاد کی بلتے اور سیخ انتظام کی دا سے چھ دا حدیث دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا عام شی دا کار شروع ثم ادا ہا کما سمعہا او بیا دا حدیث بلت دا سے ووری سنگ چھ دست دکلو این دا زان پکی ملاوٹ نگئی دا کارو کی نو دا پارا اللہ دا رسول صدو علا ندر اللہ عمران اللہ بدے خوشحال سچ ارس اگر خوشحالی غالی کنا تاکہ ادھا قطری رہا چہ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیثو نزدکا او اگر بغیر دسو تفصیل نہ او بغیر دسو کمی زیادی نہ بلتا ور او رسو دے آواز ما تاوی لی تاہی سوال لے دا خلقو سا خیاری دا وجی مولا سیب گئی مسلمان سیب بس چل گئی یعنی آیا دا مسلمان سا فریضشتا کہ نشتا دیوی چنا دا مولیانو کار دے بس یعنی مسلمانان گویا کہ یہ واضح مولیان دی دا عام انسانان مسلمانان ندی
ಇವು ಕಸಮ ಹೊಳ್ಳೆ ಚಿದ್ದಿಂತ ಬಂದರದು ಕಸಮೆ ಹೊಳ್ಳೆ ಚಿಚ್ಚರ್ತ ಅಮುಂಗ ಸೈಹ ಬರನಗೂ ಬಲ್ದ ಅಸುಹಿತವ ಹದೀಸು ಯಹಬಾರ್ ಕಿ ವಚರ್ತ ಸೂಲುಲಿ ನವಿ ವಜಿ ಹದೀಸ್ ಕರಾಗಲಿ ಅಚಾದ ಉರ್ದಿಯು ಕಿತಾಬ್ ಕಸ ಶೇ ಕತಲೆ ನಾಗವಿ ದಾ ಹದೀಸ್ ದಾಸರೆ ಅಸ ಮುಲ್ಯಾನ್ ಬದಾವು ಚಿತ್ತೋರ್ತ ಹದೀಸ್ ಪೇಶ್ಕೆ ನಾ ಬೈ ದಾ ಜಮುಂಗ್ ದ ಪಾರನ ರೇ ಇಂದ್ವಾರ ದ ಪಾರ ಬೈ ಕಲ ಬೈ ದಾ ದಮಾ ಮಜಬ್ ನ ರೇ ನಾವುದು ಬಿಲ್ಲಾಹಿ ಮಿನ್ ಜಾಲಿಕ್ ನಾವುದು ಬಿಲ್ಲಾಹಿ ಮಿನ್ ಜಾಲಿಕ್ ಜಾನ್ ಪದೇ ಖಬರ ಪೋಯವಲ್ ಪಗಾರ್ದಿ ಚಿದ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ದಾ ಹದೀಸು ಮುಖ್ತಲಿಫ್ ಅಂದಾಜ್ ದೆ ಅವಾಮ್ ಗುಮ್ರಾಹ್ ಕವಮ ಪದೇವಾಂಗ ದಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ದ ರಸೂಲ್ ದಾ ಆಖಿರಿ ದೀನ್ ದಾ ಡೇರ್ ಫರಾಖ್ ದೆ ಡೇರ್ ವಸಾತ್ ದೆ ಪದೇಕ್ಕೆ ಪದೇಕಿ ಯೋ ಅಮಲ್ ಬೈ ಯೋ ಸೀಜ್ ಬೈ ಲೇಕಿನ್ ದಾಗೆ ದ ಪಾರಾ ದ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಂ ಅಹ್ಕಾಮ್ ಜುದಾ ಜುದಾ دا خود دی زمانے خلق دے ڈن چند خان نی غریبان بار دے دیو دی جرد دا دیوی چی بس دا دا سکوم دا دین دے والدے دین نیشتا دا ڈن چند خان دیر شی دینا او زمانگا مسلے او زمانگ ممبرون آئی قبضہ کری دا ای کار سرے کار صرف دا رے چی مسلمان بیلا ری یوشے چی دا سنت نصابت تے رہے تا سنت ہوئی بس یہ تو اختلاف نہ ہوئی زان پہ خبر پویول پکار تھے یوکار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو طریقہ پہ دو طریقے پہ درے طریقے پہ سلور طریقے کر دے دا ٹولے طریقے سنت تھے دیکھ چاہ چاہتا کم طریقہ رسے دلے دا اور پاگے اگا عمل کی خوپ دے شرط چاہ حدیث صحیح بھی بس ٹھیک دا خبر سما دا مطلب نہ دے یو سڑے پہ یو سنت عمل کی یو بل پہ بل سنت عمل کی اور دی دوار دے یو بل تخپے اڑنے کی اشے غلط دے ماں مالک رہے محلہ سیرت کے یو دریش پہ مخ کے سو سیس کے دل گیا ہم نیو ڈیر عجیبہ علمی نکتہ زمان مخل رہا اور معلوم بھی زلدہ اور پلس اور شاید تاسو اب چرد نہیں ہے اور دلے دے یو شاگر دے یو کتابی لکے دے کتاب الخلاف یعنی آگے کتاب چھ پائے کہ اختلافی مسئلے ذلی کم آگے چھو کو تھا آگے تے انم درے بدل گا تے بانے کہ کتاب السنہ دا کتاب السنت تے یعنی یو سنت دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو طریقہ دے بل پہ بل طریقہ دے بل پہ بل طریقہ دے بل پہ بل طریقہ دے دا ٹول سنتو ندی یہ تے اختلاف نشوئے لے دا سنتو ندی یو سنے پہ یو عمل کی بل پہ بل عمل کی زمگا عالمان ہم پدے نہ پوئی تو بار کیف دا اللہ دالوے فضل لے چی منگے دے امت کے پیدا کرو دے بارے فخر مکوے فخر دے فلسفے نروز دے جی ما تا فخر دے رب لان کی دے مو ما تا فخر دے رب لان کی امتیم فخر فلسفے نروز دے دا شکر فلسفے درش دا اللہ شکر ادا کرے چی اللہ منگا مسلمانان پیدا کرو اور دا اللہ شکر ادا کرے چ اللہ منگا امت دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدا کرے دا فخر سے سیز گورے نشتا دے چ اللہ یہ سیز در کے پدے سے فخر گئے رسول اللہ علیہ وسلم بفرمائل انا سید ولد آدم یوم القیامہ ولا فخر دا قیامت پرز دا آدم پا اولاد کے دا ٹولو مشر و سردار بزیم لا فخر لیکن زا فخر نہ کم پدے کیسا سبق دے فخری کلمے پر ادا دیر زور تصور دے دادا خلق و تصور دے چاہے دین نہ واقف نہیں کب خلق چی دین نہ واقف ہی نہ آگی اللہ تصرف کر دے گی اور شکر ادا گئی چاہے اللہ ستا شکر دے چاہے تامنگ دے امت کی پیدا کر تبار کے فرحم دے اداسی سیز دے چاہے دا اللہ دا بندگان ظلونوں کے چھول دے اور دے مظاہرے حقیقی دنیا کے تاسم بھی نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث کے فرمائی چے اللہ درہم سل حصی دی نہ پائے کہ یو حصے دی دنیا ترا لے گلے دا اور 99 حصے اللہ زان سر یخی دی
زمونږ د خلکو خیال دارے چې یو سړی الہ او گناہ وکړي کنه او په کړاو کوکی نو زمونږ مختلفې خبرې مونږ وایو کنه گناہ یې زما کړل دی نو څوک به یې وهې څوک به یې ټکوې څوک به یې کافر دی څوک به یې پلانې دی څوک به یې پلانې دی لکه دا ستا بنده دی که د خالق کائنات بنده دی او کدا سړی توبه وباسي نو الله سره یو کم سل رحمتونه دي او دې دنیا کې یو رحمت دی ټولو خلکو کې ټولو انسانانو کې ټولو ځناورو کې ټولو ملائکو کې ټولو جناتو کې دا ټول چې راجمع کې دا یو رحم دی الله نو 99 درجې رحم ځان سره اخر دې مظاهره کیږي کہ نہیں کیږي دنیا کې راغې مظاهره کیږي پکار دائی چھے دے انسانانو پو عمل کیم دے مظاہر ہوش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر اخپل نوسے بچے ہو سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگے خکل خپل بچی ہو نوسی در رحمت مظاہرہ دارا چھے سڑے دے آگا خکلی تاسو کم دیر بدا سیچے بھئی ماں چر تخپل معشوم دے خکل کرے ده ده منطق نمرو ده چه زما بچه زخکل لکم بیابل سخکل ایخ خپل بچی پخپل اخکل ایخ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغتو فرمائل زسکو لشم انزع اللہ الرحمت عن قلب ایخ چه اللہ استاد زلن رحم اخکل ایخ ترحم مظاہر دارا چه سڑے ده خپل بچی اخکل ایخ د بچو سره رویہ دا ټیک دے چې کله کله سختی خلک وال ټکول په کیمرا دی لیکن دا غی بنیاد تربیت او تعلیم دشمنی نہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے فرمان کی دا فرمائی چستا کا خیالی نو کله کله ساروی هم د خپل بچی نا خپ اوچتای دا ولی اوچتای تکلیف نہ اور کی ځان خوک کی لیکن خپل بچے بچ گئی چرګم خپل بچی بچ گئی دا پدی وجہ باندې بچ گئی چې الله اگر رحم د دې پزړونو کې مور چول دا مور چې اولاد سره دومره رحم کوي ولې گئی دا هغه وجہ دارا چې دا هغه خېټه کې رحم دی هغه تم وګورګ ریحی می مل تم دی او دا هغه نه اولاد پیدا شوی دی نو پدی وجہ اولاد سره د مور مهرباني د پلار مقابله کې زیادہ دے حدیث و مقصد دارے چہ انسان دے پخپل عمل کے در رحم و کرم مظاہرہ کئی او انسانان دے معاف کئی روجہ چے وکل شو روجہ تو در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو دعا باغٹے رضیات کولا چہ اللہم انکا عفو تحب العفو فعفو عنی مینا اللہ خوخی عفو اللہ خوخی معافی رسول اللہ خوخی نمونگا مداغا امتیان عبایت چمونگا دیو بل غلطے معاف کو دا اے نو آئیو جدا خوند اخلی خلق دا دے پخپلا خوند اخلی ذکر نور چاوارے کی داوئی دا ما تجربہ دارا او حدیث کم رائی چی کمی ہو سڑے ہوئی چی حلق الناس خلق تباشو نو دے اول تبا دے دے پا دے خلقو کہنے دے بار دے دے زان سبل شان شے گنی چیرہ گنے زنیم تبا نور خلق تبا شے خدا رحم و کرم مظاہرہ کرے صحابہ کرام کو رنے کے اغا رحیم نربی بے کولی ہو بلستر اقول قولی هذا استغفر اللہ علیکم لسائل مسلم